قدرمنو شاعر او نعت خان ته د شعر او نعت ویلو وینا کول سنت د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دی او شاعری او نعت اوریدل سنت د صحابه دی حضرت شیخ شاہ عبدالحق محدث دیلوی رحمت اللہ علیہ مبارک پخپل کتاب مدارج النبوہ کے صد پاسا دسلو شاعرانو او نعت خانانو ذکر کرے دے او بیا دا 1983 پا قومی ڈائجسٹ کے اغی تقریباً یو سل او اویا صحابہ شاعران او مدح خانان ذکر کرے دی چپا اغی کے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ او حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ دیر زیاد مشہور شعورو کی دوی دیوانو نمشتا موجود دی تکر منو دا پروگرام پا دے برخا کی زبیا دیر پا جزے سرا چی کم پاتی کسان دی آگی تخاص کو مگور سی راجو لغ سی راج سی بمدن ناستی اسرار دا مایارو خخ کسان ناستی نو لگ دی اختصار نکار والے چی دا ملگری ملمانی دی زمون چی دی محرومنشی سرامد قادری او حسین شاہ قادری سی ابتخاص کم چی راشی او مختصر نتخانیم کی صلی اللہ علیہ Yeah.
حدثنا